سلاکار وزیر او ننګرهار والی محمد غلام منګل د مرغومی په وشتمه د محکمې سرانوالۍ ولایتي شورا عدلی امنی کومندانۍ د ستونزو د حل او ګڼ شمېر نورو په ملتیا د ولایت په مقام کې د ولسونو ستونزې په مستقیم ډول د حل په موخه واورېدې. د دغې ستونزو د اورېدو پر مهال د مراجعینو په بېلابېلو موضوعاتو تر بحث وروسته د قانون په چوکاټ کې پریکړه کېده چې د سلاکار وزیر او ننګرهار والی له لوري اړوند ادارو ته د یادې پریکړې د قانوني اجراتو لارښوونه کېده. د خیوي ولسوالۍ د شهید خان کلي مخور وویل په یاده سیمه کې د ملک روپ او نبی ګل په نومونو دوه تنه هغه حکومتي ځمکه غصب کوي چې د یاد کلي څاروي پکې څري، چې د امنیت قومندانې او عدلي ادارو ته د یادو کسانو په اړه د څېړنو او عملي اقداماتو لارښوونه وشوه. د خیوي ولسوالۍ او بل اوسېدونکي عبدالمجید وویل ورورې ثمر د نوموړي د تره زوی له لوري چې په سیمه ییزو پولیسو کې دنده لري د عادي جګړې له امله بندي شوی، چې د یادې موضوع په اړه هم قومندانې ته د اجراتو لارښوونه وشوه. دا شکولا په نوم یو بل تن وویل چې د آزادې ازموینې له لارې د سرو رود ولسوالۍ چارباغې صفا لیسې ته د مدیر په توګه ټاکل شوی، چې د پوهنې ادارې له لورې بېلابېلو لیسو ته د سرپرست په توګه تر لیږلو وروسته اوس یوې لیسې ته هم نه ورپېژندل کېږي. همداراز د بادرخان په نوم یو بل تن وویل د خیوې ولسوالۍ د پوهنې په مدیریت کې د نظارت سرپرست مشر په توګه ګمارل شوی، خو اوس د شپږو میاشتو تنخوا او حق و زحمه ورته نه ورکول کېږي، چې د وروستیو دواړو موضوعاتو په اړه سلاکار وزیر او ننګرهار والی محمد غلام منګل د رسمي چارو ترڅنګ د ټلیفون له لارې د پوهنې رئیس ته د ستونزو د جدي حل لارښوونه وکړه. د عبدالرزاق په نوم د روداتو ولسوالۍ د بړو سیمې اوسېدونکي وویل شاوخوا لس جریبه ځمکه ترې په یاده سیمه کې د لطف الله په نوم یو بل تن نیولې، چې په اړه یې محکمه او نور ادارې هیڅ اجراءات نه کوي، چې په ترڅ کې د عدلي رئیس ته د یادې موضوع د څېړنې سپارښتنه وشوه. د جلال آباد ښار اوسېدونکي پیروز د خپل تره زوی سره د کور پر سر شخړه، زبیر مومن په کامی ولسوالۍ کې د اجاره شوې ځمکې په اړه ستونزه او ګڼ شمېر نورې ستونزې ولسونو په دغه علني او مستقیمه غونډه کې د ننګرهار والی او نورو مسؤلینو سره د حل په موخه شریک کړل، چې هماغه لحظه اړوند مسؤلینو ته د اجراتو لارښوونه کېده. د یادونې وړ ده سلاکار وزیر او ننګرهار والی محمد غلام منګل د هرې دوشنبې په ورځ د ولسونو ستونزې د یو شمېر نورو مسؤلینو سره په ګډه د ولایت په مقام کې په مستقیم اولنی ډول اوري، چې ګڼ شمېر موضوعاتو ته پکې تر دې دمه د حل لارې موندل شوي.